هیڅ د ناتوانۍ د کمزورۍ ګمان دی نه کوي نه دی راځي هسې د خپل زور تاوان دی نه کوي هر غاصب ظالم دی واوري دا د پښتون خاوره ده ټیک ته پښتون یو نه دی خو یو د پښتون لاره ده موږ د یو طاقت لاسونه خپل ګریوان ته نه پرېږدو موږ د مظلوم ولس مزید تاوان ته نه پرېږدو زړونو کې مکلک روایتي او خلوص پاتې دی ننګ د باباګانو راکې هغه مخصوص پاتې دی نه په خپل ناموس نه په جاګیر د چا قبضه منو نه خو مصنوعي خدایانو تاسو ته سجده منو نه خو د پښتو نه بغیر بله فلسفه منو نه خو په یو ټیټ سر د پښتو لوړه شمله منو تاسو خو یې کم از کم 1000 تایید وکئ مونږ چې څوک نه منو بس نه یې منو نه منو او چا چې د وطن د ښکلو غرونو کاڼي وړي دي نن که هم ورپاسېدو سرونه ترې راوړلی شو نن هم د هر چا نه د پښتون تپوس کولی شو نن یې هم په سر کې د غښکرې ماتولی شو نه خو مو څه خوف شته نه سیره لرو زړونو کې بس خو راګیر کړي وو حالاتو زنځیرونو کې قهر به څوک نه ویني داسې طوفانونو کې کوم قهر چې مونږ لرو تش په نظرونو کې نه چې د چنګیز پروا کوي نه سکندر مني داسې لیوني وینو قسم دی په ځانونو کې مونږ ته د مړه نکړي بیان لګه د خپل نیکه مونږ معلوم شوي یو په ډیرو میدانونو کې څوک چې هم زما د پښتنو کردار کشي کوي لږ د ځان ته وګوري په خپلو ګریوانونو کې دلته نوابانو اربابانو د شاهانو نه غټ خلک اوسېږي په وړو وړو کورونو کې هیڅ د ناتوانۍ د کمزورۍ ګمان دی نه کوي نه دی راضي هسې د خپل زور تاوان دی نه کوي مونږ په خپله خاوره د چا زور کله منلی دی مونږ په خپل وطن د چا پیغور کله منلی دی مونږ که منلی دی خو خپل دغه خړ پړ پښتون سپین کله منلی دی مونږ تور کله منلی دی یو کلام ده وایي ماضي جنگ دی حال جنگ دی مستقبل جنگ دی ماضي جنگ دی حال جنگ دی مستقبل جنگ دی د پښتنو زندگی څه ده مستقل جنگ دی معصوم وطني منتظر دی فیصلې ته ولاړ د پاکستان د عدالت او د عادل جنگ دی منظور که یو دی خو پښتون ته ستا لښکرې څه دي اوس خو ظالم سره ایله د مقابل جنگ دی تاریخ یې هغسې تازه کو د مغل او خوشحال د منظور هغسې د کام په وسایل جنگ دی او خدایا ظالم باندې خدا ځلې قیامت راوله په پښتونخوا کې مې د امن د قایل جنگ دی دا پښتانه په باچا خان مین څه هسې نه دي د هغه نن هم لازمه په مسایل جنگ دی د یوې خاورې پښتانه په یوه لاره بوځئ د خوبه پاسېږئ د حق او د باطل جنگ دی د یوې خاورې پښتانه په یوه لاره بوځئ د خوبه پاسېږئ د حق او د باطل جنگ دی او د وطن جنگ دی پښتانیو مونږ یې مینه ګڼو مونږ یې کولی شو که هر څنګه مشکل جنگ دی دا د پښتون د بقا جنگ دی خامخا دې وشي د مظلومانو د آواز او د قاتل جنگ دی او ته داسې مه وایه چې جنگ دی کنې مړ به دې کي برکي دې وایي د هغه د دلایل جنگ دی